ਪਾਗਰ ਬੰਦੇ ਲੱਗ ਗਿਆ ਉਹ ਉਹ ਫੇਰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਇਹ ਸਰੋ خربدر دا زکه میته نه ته ویډیو وک کنه بوی دو بیگا ته ونه تشتی او چې زپوتی کیج مو کا چا شوڑا ویر کا بیا پسې بو ته د چیا سی وو بیا به خبر نه چې د خپل مزدوری کې شوړې موړې بنویر کړي خربدر دا وګوره بڑا اسه سلو با کوزا بس